قطر ده تچ ترواني باچا ز قطر ترواني مجي ز ابو ظبي ده زم ترواني قطر ته زم سي بچا ته دوبه ته ویزه دي پسو کړه ویزه پسا لور لکا په 11000 روپے باندې خبر او کړه ټولي جنټان دل تکر سي سره پسو ویزه مې په 5.5 لکا ویزه ری پسو په 3 لکا تا پسو ما په 3.5 لکا دلته ماته روزګار نه ملایويږي زب ازم نه زما دا ټول رونه روان دي په قسم چې جړه راځي د دې منګي د لاسه ویزه خو مونږ 7500 ریال باندې اخستی ده نو دلته سي دلته سالات دلته بسګو دلته روزګار شته نه کم سه کم 7.5 لک روپیه د ما برابر شي وای دا دومره علم چې دا ټول بار روان دا ټول بار روان دي لکو روپیه دي راواغسته ویزه واغسته خدای خبر چې دی ورچا چا نه قرضې کړو دې خو وطن روان دي دلته چه خرسم واو دا دونه زلمی چې راغلی دي کنه واو دا ټول بار دزي سر یې ټول بار روان دي دا تعداد څه زیات سر جی زیات وی تا دا زیات وی لکه اوریزی نه بلی تا زیات وی اوریزی نه بلی تا زیات وی نو سر جی رش وی کنه رش خو وی خو خلک دا وطن ولې پری نو سر جی دلته منګی دا کنه سو کوئی چې مولانا فضل الرحمن ټیک تاسو کوئی چې عمران قران می دا وای چې دا زمونږه مالونه دي ټول سر جی څنګه چې وجود نه ملوزي بران په سله پیرا کوزيږي ټول صحیح دي مونږ غلط یو ته په چتر روانې دوبه ته جی ولې سي دوبه ته بس نن سبا غرانی ته ودل ته کار نه کیږي بس سبق ته کوم او دول سم بوره فسی می کړی دا مارو روانې سر چتر روان قطر ته جی مخکم چته تللی نه جی نه مخکې چته سم ولا پسو ماما ولا کړي سر جی پیسې رن لاندې ولې د وطن نه خلق روان خان جی بس دا غرانی دا تاسو ګورړو پسې خلق دادې په دغه ګرځي په 3000 روپیا ټوله دا غریب سړی شته اغستې شي ګرانه ګرانی دا سرجي چې وټ چوټو نو ټیم یار سړی په ته کوټ راځي چې وټ راکا وټ راکا اوس موږ وټ ورو پسې منډي وایو ورو پسې ذلیل ګرځو دا دی خلکو د لاسه چې کم په چې اندي قسم دې دا قران غریبان ورو پسې ذلیل دي دا ورو د لاسه خلک ځاړي ما دې خو دې وای نه هري تیری ته چې روان ما ورار روان دي ورار می روان دي دوه درې ځل نه نه واته واپس کو په 11000 روپای باندې خبر او کړه ټولي جنټان دلته ګرځي بس پیسې ورکوا اسم نه غواړي چې پیسې نه ورکې پلان کې شیپ کې کم دی کپیلی میل راوړه اګریمنت پارم راوړه چې پیسې ورکې اسم نه غواړي سونه پیسې ورکې د پروټیکټر نو لکه پروټیکټر خپل 20 دی 7200 او دوی اخلي 11000 دا خبر ټیک ته لګا دا صحیح را بالکل ورځ ا تیر منګل ورځ باندې راغلې ان کنه وای اګریمنت راوړه اګریمنت مې چروړو کنه وای بل ورځ شوارا وای دسخط ور باندې وکړه چې دسخط نه ور باندې وکړل وکړه وای وسا بل شر وړا بل شر وړا راي قسم نه سبب یا اغه را کار شي بده راوړو کنه نو راوړم یې کنه پورا شي زونه راته نه کوي کنه شي ګری سر وړ ها کار شي ګری سر وړ ګریمنت مې ورته راوړل کار شي روپۍ دي ته چا تروان قطر ده قطر ته ترځوي مې ځي هغه سره غلې ما ته چا تروانې باچا زه قطر تروانې مې جي ویزه یې پسو کړه پاته لگا او جی پیسې د کمیرو پیسې بس کالی پتریم خرڅ کړي دي ځان لوم پیسې کته دي جنو دلته ولې پدې ته لکه سکی دي دلته کې جی چرګانو کار به می کوو دي نمخ کې بس سعودي عرب کې ومه خدا کوم حالات چې روان دي سه بنو دا لکه تاسو می نه مونږ می نو بغیر قید اعظم یې سوم نه کیږي او جی تعلیم افته نه جی نه پینځم پاسې مې جی پدې خو بیا هم بار تک خېلو یا جی په خپل هنرمن یم رینټر یم او جی یا ادم د چاله کې ورک شاپ کوله وګو کی کاکا چا تاسو او زم چا روانې قطر ته زم قطر ته او په دې سپینډو کو بس پرې دا قطر با وطن او دلته منګړی د صبح کو یارا خو منګړی د لاسه به زو نور څه کول شي دلته هو د منګړی ته چا روانې ز ابو ظبي ته وطن نه دی دی خو بس دلته کې هغه څه کېږي نه چې موږ څه غواړو ځکه چې زمونږ ډېر هغه دی او نه کې دلته د وړو سب بحران شروع دی مطلب زمونږ هغه وړه زمونږ خېټه ته نه راځي موږ دلته نور څه وکړو ټول چیز دا ټول بار روان دا ټول روان دی با څه واځي روان دی وجه نه روان دی چې په ملک څه کېږي نه
خاطر چې تروانی پروټیکټر لرا زی بچتا دوبه تا دلته ولې نه کوم دلته کې سړي اورو داسې حالات ته او خپل ته خپته یو څه زری پسو کړو دا پسا لور لاکا سالور لاکا ته سیر سره نه کم ځای نه درو بس یو بل نه ملاقات اس کړو بس ځانو کاغو چتا زی ب قطر تا اجي زری پسو ویزا مې په 5.5 لاکا پیسے پیر میں اتر کا دلتا ولی کار نے دلتا ٹولا پیسہ خبر ادا پیسہ ور کا پیسہ کس میں نقصان پڑتی سی بیا 3000 3500 روپیہ کو سے 1000 جنٹ تک ودن دستخط نے پکڑی دی ودن طریقہ نے کیجے اے دا پ انتظار تھا بو ہنے لڑکلا چ مور نشتا پ کلا چ داشا نشتا پ میڈی نے ذلیل کڑی دا سب وہ خوش پاما ہوتا کڑا پرنش پہ پاما ہوتا کڑلا او سب وہ ہنا گئی نہ دا غاس نو سیو 4 مہینے کیجے چې دلتا 7200 پدې دي څنګه 10700 ته خبر رسول را بیا ما تاسو ته کمپلین کوم دا دې د پروټیکټر خپل فی 7000 سمټینګ دی جی سمټینګ 7200 دې نه یې باو نشي زیاتې ولې غواړي بد دا دلته کسان دا ناس دي درې سلور دلته ناس دي ساه غاړه ناس دي دا ایجنټ دا ناس دي ټول ناس دي دا ولې بل نه نه چور نه نه غوښه او ته چته رواني قطر ته جی پیسې د نقد قرض ټول قرض نه درا جمع کم سے کم 7.5 لاکھ روپے دا ما برابر شو مال بشیدار جی دری زامن دی دری پری بی دی با داغی مستقبل لازم نه پورا کی گی دلتا اب بچان خود دیر گران دا بسنگا دیر گران دی جی گران دی مارا مجبورین تاس تا کمپلین ہو تاسو کتلی دا پیسی با بیا خلاسے نو بیا با کور دا رزق رانی کی تا کبا کو جی دلتا والی حالات خنی نشی پورا کی دی جی ته چته رواني فرست اف ال السلام علیکم سر سر زرغلم برادر صدلتا پرایډي باندې مونږ راغلی سیدا سر دلته چې مونږ راغلو پروټیکټر د پاره نو د مونږ ته ویل چې رستا سو ډاکومېنټ کوم دي دا مطلب کمپلیټ نه دي ان کمپلیټ دي نو بیا ما ته چې څه پکې لګي نو هغه ما ته ویل چې رستا سو کوم کفیل له قطر ولا اغه نتا سو کانټریکټ لیټر چکم دی غره وو بس مختصر خبر را تکولو بس سر زړم ډیر زیات اغه شوی دی دیو ته غوسه می ډیر زیات راغلی دا نو دوی بیا کانټریکټ لیټر چماو تنن راوډو سر نغو دوی وای چر دلته کی مطلب دی باندې سٹیم نشته دی ته مزه کرو پدی نه ورور میزه ورور لګه ما وغره وان دی سو نو ویزم بس واپس ویزه خو مون 7500 ریال باندې اخستی دا پاکستانی سو نه پاکستانی آی تھنک 4.5 لاکھ روپیه د سه جوړیږي دا ټول بار روان دي مطلب دلته پروټیکټر چکو مخفل پیس ته 7200 روپی دي دوی دلته کی 11000 10500 د سه علی ماتم وایا جنرال کولی عام خلی کولی عام دي سمره جنټان جدي دي له معلوماتو غزم دن دوی مدرې مرو چې موږ هم تک پلم جوړو چې موږ هغه ته اطلاع کو چې راشي او دا خبر حل کیږي چې ارچا غریبی ده ارسل بدرې ورځ سر سر پر ورځ ورځ قضا شي د قضا شي 7250 خپل پیس ته 11000 12000 10000 دینه کم سره لینو چې ته وای یاره دا خو ظلم دی و یاره کوي مو زه پر دې کې پزو دې کو درو بس دل درکې دا 11000 هیڅ قسم نشته دی دا رسید نشته دی اسنه نشته دی ته جنټان څومره لګی دی ټول ته کولی عاملې چې بالکل چې څوک دا پیسې نه درکې سره ولا کوي مو زه A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. سر جی ما ڈاکومنٹس ورک کنا جی نو اوس وی چیر دا امیش پاس راز نو مطلب پویز کی خو بیا دومر مطلب ٹیم ہم نی نیو امیش پکم اس کم پدی کی لگی نو اصل کی زما مطلب چیک مطلب دی مطلب پی سی وارد نور مطلب تدین الا او مطلب وارد تاسو خیال لینا اس جان لا دات چال چ اوس مون دن ار شی کڑی دا گورمیٹ پرچا دے ال تن سٹامر من لگی دل دا او گور اور دل تا کہ بیا ان ج ڈاؤن ولارد دی پوش کنا بیا وے چیر پیسے ز جی دبئی تر روان مخ دا مسئلہ پسو غست جی آو ولسه می 3 لاکھ روپے واغسل آو جی مخک چتا تلی کنی مخک نیم تلی سر جی اوس اولی زیدار اتا بس غربت د وجه زما اوس تکلیفونه دی غربت ته منګی د جدی د وجه دفتر تر اغلی آو جی آو نو کارو شو کنه کارونو شو کنه جی ما ته وای چې دا غ دینه ته اگریمنت پیپر راوړه که تا سره هغه نشه را غولې مونږ بلل ته 3.5 روپے وکو دا 3.5 روپے ته اړول سپا خبردار بس ته چتا راو زه دوه به
ویزر پاس وکړه دوبه د دوبه ویزر ال راکل په 7 لک روپیه راځي تقریبا وله کرو په بل بچیدار او جی ولی زیبارت نو دلته سری دلته سالات دلته بسګو دلته روزګار شته نه مطلب وطن جوړ نشو نه جی دا د دوی لاس جوړیږي ټول خلی دي کوم مامان ټول خلی دي صحیح سړی پکې را نه غي اوري دا به روزګاری واړو واړو بچي دوی لاس پری روزو خو چې خپل ملک موږ مراچ دا هر یو شی پکې شته خو چې صحیح کورمران نه یو تم ضرورت بارته تلو ته بیا نشته جی او دا ټول رونه موږ دلته پر روزګاری بیا کوم دلته را ټول بار مون تراغ دي ټول روان دي دا ټول روان دي مجبورې ده لاس روان دي مستې نه نه روان استاد وطن ټول تعلیم یافته ځوانان هم روان ټول تعلیم یافته او دا ټول روان دي نه تعلیم یافته را پر روزګار شته نه به تعلیم را پر دلته روزګار شته ته څنګه روانې بچا خلګه سودی دا سودی دا ویزه پسو ویزا مې پشپک لگا سویل غواړي ته سبق ته نه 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 سبق ته نه مې نه مې مخ خو سبق دي یعنی بس سبق دي یخې دي نه مې نه مې بس اوس بخامه خبر زه بس خامه خاو برز او بیا دلته تاسو کوم ویزا لري پسو واغښتا پشپک لگا رحمت کې شباچا السلام علیکم تاسو پسو واغښتا ویزا وعلیکم السلام ما په 7000 ریال غستی دا مطلب 4.5 لک روپۍ ته جوړ دلته ولې نه پاتې کوي نو سر جی دل تزه پاتې کی کوم سره د تعلیم په شو 15000 ډیپټی کوه مانو سونه سبق بی سی ایس می کړه دے بی سی ایس ته کړه او جی او دل ته یو بل کی سره سب جان الله ما عزت استاد زیر غور کوم دل ته اوس لکه دن ور علما دن سما کار نه کې دوه ما ته وای امپلایر نوم پکې نشته دے اوم دا شه ز چې بار رو با سما کنه ز چې بار رو با سم بار نه سما خلای مخلوق زما کار کوي خلای مخلوق باندې کار وکړه زه شابه چې پته ولګي قسم دې چې کوي راته زه قطر ته روان یم زه پسو پیسو دې ویزا وشه ولا کرو به باندې آزاد ویزا شي مخې ته تلې نه مخې ته نه نه پهلې ځل روان ته کور چې دون خپل ځوانان د وطن پریدي وزي دا هلي مدا او د مجبورۍ د لاسه پریدي کنن سبا د مهنګای بڑاو شوې د نن سبا د حالات ته تاسو غوړې سم چل هر سړی د خپل بچي اسد وجه پریودي وجه پریدي چې مهنګای د لاسه د حالات ته لاسه خخه تعلیمونه خلکو کړي چاته تم کارونه نه میلاوي کسو ان پړ دی هغه تم کارونه نه ملګي او په 15000 په 20000 د چا گزاره کی خپل بچي پرې دا جدای به ته برداشت کی چې په کلونو ول ته پروت دا اوس ډېر مجبورای پرې دم غنه بچي دا چا رخوانه خو کی یار سړی بچي بچي جاړي چي د خپل مجبورای د وجي پرې دی کنه چې مچي بار سره پرې دی دل د چر کم کرپ سیستم دی دوی مورز مې دا کرپ سیستم ختم د مول غاړي زما یو سره تعلق نشته خپل پیټیری میوټ ور کړی دی خو سومره کرپ سیستم دی چې مولید زما دوی مورز د ذلیلم چې ګیر هزار ورکې وي ارجنټ دی ورته ارجنټ دی داسې مو وای کنه په داسې وای چې ته کیسې په سیویل کې سیویل داغه کاسې ما نو معلومه کې مړو چې بس دا نو ډایرک ارجنټ دی او رکنه داسې بار ځاو اترګه ستاده خبر لګو باندې کوم بیا زم دلته اترګه زه تن پروټیکټر دی چې کوم افیس ته دلته لاړ مو د دې مشر سره ملو شو ما زه و سره ناز ته ما هغه د پنجاب سره تعلق ساتي ما دلته رسونه مونږ شو درې کال مې شو مې صاحب 1920 بهر ځي کی خوځته ورس کومه مې دا زما بچیان دي ادا بهر ځي نه مې دا چې سم نفیس ته بس پاغه کې ریس هغه ته اخلي دا نور قصې او سرمه کې مې دا ایجنټان تل لري کا مې دا ایجنټان تل لري کا دا بچ دا خو زموږ بچیان دي ال تبم کړي کېدل ته ولي کړه ما سره هغه وعده وکړه او په نیکس پروګرام کې به ان شاء الله بل پروګرام دنه په دې افیس د مشرانو سره کوم او تاسو ټول به تاسو بسوالینو د دې په جواباتي بهرال ما ستا خبره اغي ته دن کې خو دا او شیر کوي چې دا आवाज مخ کې لوشي دا کرپ سیستم نو دا دی افسرانو تم ما گزارش ته بچان راځي دا بچان راځي نیمه ټوړېلا کم اس کم چې دا دی خلک شانتي سوچو کې کرا ویزر پسو واه ویزر 5 لاکھ 5 لاکھ باندې 5 لاکھ ها دلته ورنه پاتې نو بس الله اسمو کوم مجبوری ده نو ها غریبی دا راغلی نه نه مې دې کړی شي ټول خلک بار روان دي بس روان دي څوک یو خاص څوک بل خاجي رامه کې جماعت ته چته روانې قطر ته روان يم جی او جی دلته ورې نه پاتې بس مجبوری ده یاره دلته مزدوریانو باندې دا نه پوره کېږي د کورونو خرچې ګرانې کنه قطر ته او یې سره پسو په 3 لک تا پسو ما په 3.5 لک ته چته روانې سعودي ته یې سره پسو واغې ولا ماما مېره ته خوسي یا ایسوب کې ته پته نشته نوځي ما ان شاء الله سبو دلته څه کار کوي لکه پښتو نه یا پښتو نه ها ها ٹھیک ده غاب کو نه لګل چې ته ایجنټ کوي غالنګ کیو نه لګل اچھا ها جی کہاں سے ہو ہری پور سے ہری پور سے جی ہاں تو پروٹیکٹر کرنے ہیں جی جی تو کوئی مسئلہ تھی نہیں ہوا مسئلے تو پاکستان میں بہت سارے ہیں
آپ بہتر سمجھتے ہیں. تمہارے ساتھ کچھ ہوا ہے؟ نہیں, ہمارے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا. اچھا, کام سیٹ ہے. ہاں, پیسہ پھینکو تماشا دیکھو. پاکستان میں ادھر کون سا کام نہیں ہوتا ہے بغیر پیسے کے, تو کوئی کام نہیں ہے. اچھا, اتنے ڈھیر سارے لوگ باہر جا رہے کیوں؟ روزگار کے لیے. ادھر نہیں ہے نا کام, نہیں ہے نا. وہ تبدیلی کے نعرے کہاں گئے؟ وہ روزگار دینے کے وعدے کہاں گئے؟ وہ سارے چور لوگ ہیں جو وعدے بھی کرتے ہیں, نعرے بھی لگاتے ہیں. مزدور آدمی کا یہ دیکھ لو حالات, آٹے کا ریٹ دیکھ لو, چینی کا دیکھ لو. یہ سب لوگ ادھر جو آئے ہیں آج یہ پروٹیکٹر کے لیے, یہ لوگ باہر جانے کے لیے ہیں. باہر کیوں جا رہے ہیں؟ ادھر روزگار نہیں ہے. اگر ہو روزگار ادھر تو ہم لوگ کبھی باہر نہ جائیں. بہت بہت شکریہ بچے, تھینک یو. سب جان لالا کرے تو چترا وانے سعودی تا ویسے پاس اوکڑا وہ لگا مخ کے چتا تلی تلی ما جی اس بیا جی ز نت لا ما زڑ میں نو واڑی چلا ارشما کو جی دا من گئی سیوا شوی دا کنا نو اللہ جی بس یو سب جان لالا خام خاطا غواڑی کینہ نہ نو تسویل غواڑی نو سب وایدا خو مخ کنا ظالمان دے مون واڑو رالو شوم دی حکمران دا لاس مون تنگ یو چتنگ نے پیمان کے تلے وے پلے الہ کے تلے وے زدلتا ڈرائیور ہم زما سرا غٹ لائسنس تے چکم نے تا میاس تے رختے پدر سرا بدل رنگ گاڑے چلوم خو چے دلتا ما تے روزگار نہ ملے وی گزب ازم نہ زما دا ٹو رون روان دی پکا سمج جڑا رہ جی ددی منگے دا لاسا بچی پرے دے نو گران پکا سم چ وین اندا سوچ کر روان ما چ زبر خپل وڑو کی ازوی سنگا پرے دا جڑا رہ جی وسم سار لالا بس اللہ دے دا ٹول عزت کی او بزون پاکستان دے دا خیر او دا غت ور کی چدا سی او کو حکمران رہ چ مونگا نزو خپل وطن کی آباد شو پکا سم چ جڑا رہ جی بس. سبا بلا دنیا را گونڈا شے دا شاتا نن زما موضوع دا پروٹیکٹر یا بیمہ کول یا دغه زمانه موضوع نه وا او چرا لم بیا پکې نور ډېر قصې وروته قصه مختصر یو پروګرام په پروٹیکٹر باندې بیل کو پر نه خبرونه کې مت صرف دا وی چیرې دا خپل ګلالي دي صاحب دا خپل وطن مپری دي لکه روپې دي راواغسته بیزه واغسته خدای خبر چې دی ورچا چا نه قرضې کړو دې خو وطن روان دي دا صرف یو دفتر مخه وقدر منو پسونو ځوانان کاغان پڑھ دی کو تعلیم افتری د دې وطن اوزی بس حکمرانانو ته دا وې ما چې د دې وطن دا ځوان زی او په پردی وطن کې خدمتونه کوي نو دا وطن بس کوي بس دا یو تصویر دی چې ما خپل خپلوانانو ته خپل مشرانو ته کې خاو ده.